بسم الله الرحمن الرحیم. ګوره د دې نه مخکې چې کوم دي موږ ماشومو په دې باندې پوه کړو که نه چې د جمله اسمیه او جمله فعلیه دا وپېژندو. اوس چې ورته موږ وایو چې بچي د الشمس طالعة چې کوم دي نو دا جمله اسمیه ده. او د جمله اسمیې لپاره چې کوم دي نو دوه اجزا دي. یو الشمسو دی، بل چې کوم دي نو طالعة دی. الشمسو د موږ لومړنۍ حصه وایو، طالعة د موږ دویمه حصه وایو. نو ورته وایو چې ګوره د دې جملې اسمیې دا لومړنۍ حصه چې کوم دي نو دې ته به موږ څه وایو؟ مبتدا به ورته وایو. دې ته به موږ مبتدا وایو. او دې دویمې ته به چې کوم دي نو څه وایو؟ دې ته به موږ خبر وایو. نو ورته وایو بچي ستا نه به زه تپوس کوم بچي چې دا الشمس طالعة دا مفرد دی که مرکب دی؟ مرکب دی. مرکب مفید دی که غیر مفید دی؟ دا مرکب مفید دی. په مرکب مفید کې جمله خبریه ده که جمله انشائیه ده؟ جمله خبریه ده. اسمیه ده که فعلیه ده؟ اسمیه ده. تا وپېژنده شروع یې سم نه شوې ده. نو بیا به دې موږ دا تپوس کوو چې دا الشمس طالعة دا په ترکیب کې څه واقع شوی دی؟ نو ورته به ووایو چې بچي دا الشمسو به په ترکیب کې مبتدا واقع کېږي او بیا به ورته ووایو چې دا طالعة دا چې کوم دی نو په ترکیب کې څه واقع شوی دی؟ نو دا ولا خبر واقع شوی دی. دې کې د بیا ماشوم سره کوم دی نو موږ څه وکړو؟ اجرا وکړو. دغه شان یې تپوس وکړو چې الصلاة حاضرة دا چې کوم دی نو جمله اسمیه ده او که جمله فعلیه ده؟ نو دا جمله اسمیه ده. ولې؟ الف لام پکې راغلی، تای متحرکه پکې راغلی دی. په دې وجه باندې جمله اسمیه شوله. چې جمله اسمیه شوله نو د الصلاة چې کوم دی نو بچي ترکیب کې څه واقع شوی دی؟ د الصلاة په ترکیب کې مبتدا واقع شوی دی. دا حاضرة ولا څه دی؟ دا ولا خبر دی. دغه شان دی چې کوم دی نو موږ څه وکړو؟ الماء باردون کې تپوس وکړو چې دا جمله اسمیه ده او که جمله فعلیه ده؟ نو جمله اسمیه ده. الماء ترکیب کې څه واقع شوی دی؟ دا مبتدا واقع شوی دی. او باردون دا ولا څه دی؟ دا ولا خبر دی. نو په دې کې د ماشوم چې کوم دی موږ څه کوو؟ ماشوم ته په دې کې موږ وچلو او موږ چې کوم دی نو په هغې کې ماشوم چې کوم دی نو ورسره ښه ډېره اجرا کړو چې دا مبتدا او دا خبر چې کوم دی نو وپېژني چې دا جمله اسمیه لومړنۍ حصې ته چې کوم دی نو موږ مبتدا وایو، په ترکیب کې مبتدا جوړو او دا دویمه حصه چې کوم دی دا به ورله څه جوړو؟ دا به ورله خبر جوړو.